شی به راواخلو خیر سره. السلام علیکم. څنګه یې خیرات دی؟ یو دوه بوتله یخې اوبه راکړه. وینم خلک هم روان دي. دا لارې باندې ډېر ښایسته ښایسته غرونه دي. دا پر لارې باندې وګورئ ښایسته دی که نه دی. دا چې د هغه بند ځایونه یې شنې بیا ډېر خوند کوي. کم داسې هغه تاریخي ځایونه وو. لس بجې شاوخوا دي راوتلي یو د کندهار ښار څخه څه کار مو او موږ ستاسو لپاره موږ یو بلاګ جوړ کړو ځکه دا ډېرې ورځې غیر حاضر وو. دا کندهار او زموږ سړک دی. راځئ له خیره سره سفر کوو. ځو له خیره سره د سپین بولدک ولسوالیو خواته. چې د موټر راسه ونه وي، اول به دا قانون مراعات کړو ځکه دا خو نو غټه لویه لار ده. بیلټ به بسته کړو، بیا به له خیره سره حرکت وکړو. بسم الله توکلت علی الله. نو بس د دې لارې یوه خوبایي دا ده چې بس جوړه ده، ښه خوند کوي. سړي باندې دونه غمیږي نه. که وخت و او دغه و خلاص و هلته مو ډېر کار نه و، نو بیا به د موټرانو هم یو سیل در باندې وکړم. موږ به یې هم ووینو، تاسو به هم د خیره سره ووینئ. نو بلاګ تعقیب کړئ له خیره سره. راځئ وینم خلک هم روان دي. دا لاره نو داسې په عموم کې سپېره لاره ده، داسې ریګنه ده. تختپل ولسوالۍ ته رارسېدلي. تختپل کې به یو شی راواخلو، که نور نه وي بوخ به راواخلو. یو شی به راواخلو خیر سره. السلام علیکم. څنګه یې خیرات دی؟ یو دوه بوتله یخې اوبه راکړه. بل څه څښې؟ صحیح دی، اوبه څښې. ناشته مو کړې ده ځکه اوس مو سهار ناشته وکړله. نو چندانې وږي نه وي، بیا به له خیره سره په ویش کې روش وخورو. ډېره مننه، ژوندی اوسې. اول به بسم الله وکړو، یو هلک به لوند کړو. تختپل ولسوالي ده. الحمدلله. دا لارې باندې ډېر ښایسته ښایسته غرونه دي. دا پر لارې باندې یو قسم نه دي، ځینې ځای یو رقم وي، ځینې ځای بل رقم وي. دې خاطر هم دا لار ښه خوند کوي. تاسې وګورئ څونه ښایسته ده، سم لکه په لاس چې دې ډیزاین کړی، په خټو څه چې جوړ شوی. ډېر خوند کوي. دلته چې راشئ داسې ناولده شو کوي دا ځای. نو دې غره څه چې هاخوا واوړو، بیا به یو ځای ودرېږو. ته ما زه یو ځای پر یو برمه باندې ودرېږم چې اوبه اوبه ووینو یو څه. هغه مې ځای په نظر نه دی راغلی. د غره څه چې واوړم هاخوا ته درېږم، بیا به هاخوا ته هم دا غر معلومېږي، ښایسته خوند کوي. هاخوا ته اوس ډېر ښایسته دی. سر ډبرې ته اوس وګورئ، سم لکه دې خوا چې دې ورپورته کړي یو هلته دې برېښي. داسې یې پکښې راواخله. ډېر
شوي شوي دي لکه دا داسې ویل کېږي چې یو وخت دا ساحه ټوله په اوبو کې وله نو ځکه دا ډبرې یې داسې شوي شوي اوبو ولي دي پالیش کړې رقمه یې دي دلته بیا دا د پسرلي په موسم کې د بولدک د ولسوالۍ خلک هم دغه ساحې ته ډېر راځي دا ساحه داسې وي چې دا ټوله تکه شنه وي بیا دوی دلته راځي دلته دا د دې د میلې ځای دی بل نو دی شی نه لري بغیر له ګرمي او له دوړ ماسې بله میوه نه لري دې ډبرې ته اوس ته وګوره دا ګرمي کې یو خوند واخلو چې څنګه وګورئ ښایسته دی که نه دی دا ده چې د هغه بند ځایونه یې شنه وي بیا ډېر خوند کوي داسې دی چې ټوله خړ دی تر هغه ځای پرې داسې یو ټوټه پرته ده وینې څوکه څوکه کوچنی کېږي هغه ځای که وینې هغه ځای وینې دا بل هم داسې شته کوچنی وینې پکښې راځي هغه خوندور دی او دې خوا ته د هغه دی پسې د هغه دی پسې هغه خوا ته هغه دوه دي دا ډېر داسې کم داسې هغه تاریخي ځای باندې ځای غرونه دي ښه خوند کوي بالاخره بس راورسېدو بولدک ته دا د بولدک د ولسوالۍ چوک دی نو موږ هم روان یو د خیر سره د ویش خواته دا د بولدک د ولسوالۍ عمومي چوک دی نو موږ یو څه کار لرو په ویش کې نو که هغه مو وختي خلاص کړئ بیا به د خیر سره د موټرانو میله هم درکړو دا نوي نوي ماډل موټران به در باندې ووینو اړخونه به یې درته ووایو او د چوکه سره راواوښتو د بولدک مخ د ویش پر خوا باندې نو د خیر سره که وخت و بیا به سره ووینو او که نه و نو د خدای په امان